موسکا یو لنډ داستان د امين افغانپور لیکنه. تورې غټې خمارې سترګې زما توجه جلبوي. ورنږدې کېږم، ښه ورته ګورم. نه اشتباه مې نه ده کړې، سره نښتې تورې وریځې دي. جګه نرۍ پوزه چې چارګلې پرې ټومبلی دی. غنم وږمه ګرد مخ او هسکه غاړه. سرې چاودې شونډې، له پیکینه یې ټیک ځوړندی او تورې اوږدې کوڅۍ د مټو په اوږدو کې د مجنون بیت په څېر راخورېږي. د تور کمیس ګریوان یې شکېدلی دی او زما نظر لا پسې خپلو تر کمیس لاندې ښکلاو ته ورکاږي. په داسې حال کې چې موسکا یې ده، خو د موسیقیزو شونډو د پاسه یې زه د یو ترخې خندا سیوری وینم. د هغې شاته لرې یو توره زړه کېږدۍ ده. یو اوښ هلته لرې د کېږدۍ کیڼ اړخ ته په ګونډو دی. ظاهراً شخوند وهي. یوه بوډۍ پر تورې تبۍ ډوډۍ پخوي او د کېږدۍ ښي اړخ ته یو څو وزې ګرځي او لکه چې د وزو خواته د ولاړ غټ او لنډي سپینیت هغوی ته ښه نه وي. هو، دا کوچۍ ده، زما خپله کوچۍ، زما د خپل وطن کوچۍ، لکه چې په چوکاټ کې زړه تنګ شوی وي. بیا هم ما ته ګوري او لکه چې ست غواړي. زه ست ورته کوم چې راووځه، خبرې به سره وکړو. زما هم زړه تنګ دی، زه هم ستا یو وطنوال پردیس یم. راته وایي ته دلته څه کوې؟ ځواب ورکوم نه پوهېږم، دنیا لویه ده، زه هم ستا په شان لالهانده ګرځم. بیا هم ترخه موسکا کوي او ډارېږي، یا خو شرمېږي چې راووځي. له ګڼې ګوڼې څخه ویریږي او ښایي هم د سالون تودوخه، د سیګار د لوګیو او د ویسکي توند بوی، د ښځو او نارینهو له خولو سره عطرونو د ګډو شوو ډډوزو احساس ورته ګران دی او طبیعت یې خرابوي. د لوی سالون د چلچراغانو تیزه رڼا یې سترګې وربرېښوي. هره خوا د ښځو او ډېرو قیمتي جامو څنډې دي چې د هر ور تاوېدو او نازو نخرو سره څپې وهي. د دغه ښځو په سترګو کې د اقناع شوو هوسونو او شهواتو نښې له ورایه ښکاري. هر وار چې د خپلو شرابو له جامونو څخه غړپونه وکړي، نو خپلې سرې او له شهوته ډکې شونډې په ډېر ظرافت سره په سپینو دسمالو پاکې کړي. زه د کوچۍ لالهانده سترګې وینم چې په تلوسه هغه کاغذي پاسته دسمالونه څاري چې هغه ښځې وروسته د خپلو شونډو تر پاکولو همیشه په یو ټوکرۍ کې غورځوي. زه هماغسې ولاړ یم او د کوچۍ سترګو ته ګورم او پوښتنه ترې کوم، نوم دې څه دی؟ په موسکا او شرم ځواب راکوي، موسکا. په سالون کې ټول ناست او ولاړ مېلمانه، ښځې او نارینه، ځوانان او پیغلې او ماشومان په بېغمۍ سره خبرې کوي. یو ګورم چې د یوې ښکلې ښځې چې طلایي ویښتان یې دي په غاړه لاس اچوي او خبرې ورسره کوي او کله کله یې پر اننګو ښکلوي. په زړه کې وایم چې کاشکې دغه صحنه موسکا ونه ویني، خو وینم چې موسکا پر تندي د شرم او حیا خوله چلیږي.
بله خوا یو زلمی وینم چې د یوې پیغلو په لنډو خرمایي څڼو کې ګوتې تېروي او ورو ورو یې په غوږ کې د مینې سندرې وایي. د موسکا خمارو سترګو ته ګورم چې پر یو ټکي نښتې وي او لکه چې له ځان سره سوچ کوي. منګی پر اوږو نیولی دی، ګودر ته روانه ده. هلته لرې شپونکی د ګودر خوا ته یوې ونې ته تکیه کړې ده او له سوزه ډکه شپېلۍ غږوي. موسکا ورو ورو ورنږدې کېږي او زلمي شپونکي شپېلۍ بندوي او په موسکیو شونډو ورنږدې کېږي. او چې موسکا دا حال ویني نو ژر ترېنه تښتي او شپونکی تر شونډو لاندې زمزمه کوي. د ګودر هر بوټی دارو دی، د ګودر هر بوټی دارو دی چې پرې لګېږي د جنکیو پلونه. او په موسکا پسې منډې اخلي. وینم چې د موسکا شونډې رپېږي او لکه چې له خوبه پاڅېدلې وي ژر ژر خپلې سترګې رپوي. د دې اوږده فکر مزه مې په سالون کې د یو مستې پیغلې کټ کټ او سندریز خندا ورپرې کوي چې د یو ځوان په کومې خندنۍ خبرې داسې بې درېغه خاندي. موسکا ما ته ګوري لکه چې پوښتنه کوي څه چل دی؟ زه هم نه پوهېږم څه ځواب ورته نه لرم. یو ځل بیا ست ورته کوم راووځه که نه. دا ور لکه چې زړوره شوې وي، دا ور لکه چې زړوره شوې وي، په شرم سره ورو را نږدې کېږي. خپلې چاودې او خیرن لاسونه تر ټیکري لاندې پټوي. له لاسونو نه یې د خوښیو سوړ بوی لګېږي چې هره خوا سترګې غړوي. ویني چې د ټولو ښځو او نارینهو، ځوانانو او پیغلو لاسونه تک سپین پاک او عطرجن دي. موسکا له خپلو خیرنو لاسونو سخته شرمېږي. هره خوا ته چې سترګې غړوي ویني چې د ټولو په لاسونو کې د ویسکي جامونه دي. راته وایي دلته به څوک یو جام اوبه را نه کړي؟ تږې یمه. اوبه ورته راوړم، شاړوي، پر سر باندې لاس ږدي، اوبه څښي او شکر کاږي. په خیرن لستوڼي باندې خپلې شونډې پاکوي او ورو پوښتنه راڅخه کوي دا څوک دي؟ شاوخوا ته مې ګورم چې آیا د چا راته پام دی او که نه. ځواب ورکوم دا خارجیان دي. نه پوهېږم حق هم لري چې ونه پوهېږي. د یو اوږده سفر په ترڅ کې مور د مقر په سوځنده دښته کې زیږولې ده او تر هغې چې ځان پېژندلی دی وچ او زوزانو څخه ډک ډاګونه غرونه او کمرونه، سیندونه او کږلېچونه یې لیدلي دي. تورې کېږدۍ او د اوښانو کاروانونه. کوښښ کوم چې هغه وپوهوم خو سر یې په دې نه خلاصېږي. پوهېږم چې دا خارجیان هم انسانان دي، خو د هغو لاسونه ولې داسې پاک دي؟ ولې لاسونه او مخونه سره او سپین او تنکي دي؟ ولې د ماشومانو لاسونه خیرن او چاودې نه دي؟ ولې شکېدلې جامې نه دي په غاړه؟ ولې سره او سپین په غاړه دي؟ او په لسګونو نورې پوښتنې. هر چاته په ویره ویره ګوري. د ښځو ګاڼې تر چلچلاغانو لاندې ځلیږي او د سرو زرو بنګړي سترګې وربرېښوي. ښځې ذات دی نو په اول نظر یې سترګې پر ګاڼو نه ختلې، خوله یې ټولو ته وازه ختلې وي. پوښتم یې بهر ته نه ځې؟ ژر موافقه کوي. دلته مې ساه بندېږي، درځه چې ووځو. غواړم چې له 8م پوړ نه یې په لفټ کې راښکته کړم.
لفټ ته ورننوځو د بدګمانۍ نښې په سترګو کې وینم، خو زه ژر ډاډ ورکوم. په دې ماشین کې ژر کوزیږو، دا څه شی دی؟ او تر هغو چې زه ځواب ورکوم لفټ مخ په ځوړ او ښکته ښویېږي او د موسکا له مرۍ نه له ویرې او تعجب نه ډک خوند کړیکه خیږي. خو زه ورته وایم دا لفټ دی، په برېښنا چلیږي. بیا هم نه پوهېږي، فکر مې نه دی. پښی تر پښې لاندې کوم، چغه یې کړي. ژوبله دې کړم او چې ښکته ګورم نو وینم چې پښیابلې ده، خیرنه پښی زما تر پښې لاندې چیته شوې ده. له لفټه راووځو او په بازار ورګډېږو. ارت واټ ته موټران یو په بل پسې قطار روان دي. د واټ دواړو خواو ته دنګې او ښکلې ماڼۍ درېدلې دي او لوحې په سترګو کېږي. زه هڅه کوم چې ویلولم د سټور رستوران، د طلایي چرک تیاتر، مولن روژ، د عشق دنیا، د لاودین څراغ، طلایي بادبان او موسکا له لاسه ټینګه نیولی یم. ډارېږم چې ورک به مې کړي. موسکا له لاسه ټینګ نیولی یم، ډارېږي چې ورک به مې کړي. د هټیو د ښیښو او هندارو له شانه د ښځو تصویرونه سترګکونه وهي. څراغونه بلیږي او ټپیږي. رستورانونه خلک وربولي. سره کړي چرګان د ښیښو له شانه په لوښو کې ښودل شوي دي. او زه وینم چې موسکا د ډېرې لوږې له زوره خپلې لاړې تېروي. څو ګامه اخوا د سکس خونه، د لوڅو او بربنډو ښځو تصویرونه او د مینې دلالان. هڅه کوم چې د موسکا سترګې پر هغو ونه لګېږي، خو بیا یې هم ویني او په غریره یې شرم سره مخ ایسته ترې اړوي. ما ته هم څه نه وایي. ښي لاس ته یو تیاره کوڅه ده. وینم تر نیمایي پورې لوڅې او بربنډې ښځې ناستې دي. کچه خنداوې کوي او ګپ ولي. دا ځل موسکا طاقت نه کوي او پوښتې مې دوی دلته څه کوي؟ نه پوهېږم چې ځواب ورته ووایم، خو دروغ هم ورته ویلی نه شم. په لنډیز سره وایم دا بدې ښځې دي. ورپه یادېږي او یو ځل مې له عباس سره ښکته د بنګال ښار ته تللی وم. دغه ښځې راښودلې وې او راته ویلي وو چې دا بدې ښځې دي. ارامه ساه کاږم او په زړه کې وایم خدایه شکر چې له غمه یې خلاص شو. نږدې ماښام دی. د ښار له مرکزه ورو ورو مخ په کلو خوځېږو. د سویس د طبیعت او په تېره بیا د لوزون ښار ډېر ښکلی دی. همدا چې له کوچني واټونو څخه تېر شي د شنو او ګڼو ځنګلونو پټي او غونډۍ دي. خپل نظر ځان ته راجلبوي چې مارو پیچ واټونه پکې ایستل شوي دي او د غونډیو پر سرونو او پر لمنو باندې د لرګیو ماڼۍ پرتې دي. دغه کلي ډېر ښکلي او زړه راښکونکي دي. پر ځنګلونو او غونډیو باندې نظر غړوم. موسکا مې تر مټې نیولې ده. د دغو کلو او غونډیو په اړه خبرې ورسره کوم. څاڅکي اوري او موسکا په خپل تور ټیکري کې ځان رانغاړي او راته وایي او یخ مې کېږي. زه ډاډ ورکوم چې تاوده ځای ته به لاړ شو، هلته به خوراک وکړو. هغه مې پوښتي دلته هم جونې په زور ودیږي؟ یعنې څه؟ زه په تعجب سره پوښتنه ترې کوم. ځواب راکوي په موږ کوچانو کې خدا دود دی چې یا نجونې په وړکتوب کې ورکوي یا یې په زوره ودوي. عجیبه ده، ولې تا ته د خپل ملک نه دی معلوم؟ زه په بیړه موافقه ورسره کوم. همداسې ده،
خدایږو زما هډو فکر نه و. همدا اوس زما نجلۍ راته سترګې په لار ناسته ده. موسکا راته وایي زه مې هم پلار په وړکتوب کې خپل تربور ته ورکړی یم. ښایي چې په لنډو ورځو کې زما واده وي. زما نظر بیا هم د لرګیو ماڼۍ خواره واره کلي او په شنو ځنګلونو پټې غونډۍ ځان ته ورکاږي. خو د موسکا په خبره سوچ کوم. دا وخت د لرګیو کورونه او ماڼۍ داسې راته ښکاري لکه چې تورې او خورې ورې کیږدۍ دي. د الپ له څوکو یو شین بخنه لړه پر دغه کلو باندې را خوره ده او ما ته داسې تر نظره راځي چې د کیږدیو څخه لوګی پورته وي. د خپل هیواد د کوچیانو ژوند مې سترګو ته درېږي او تصور کوم چې دا لوګي د هغو ورونو څخه پورته دي چې تر تبیو لاندې بلیږي او ډوډۍ پخیږي. په حسادت سره موسکا پوښتم سړی دې ښکلی دی؟ تندی تریو کړي او ځواب راکړي داسې ښکلی دی لکه د ادم درخو په نکل کې ادم خان. د سترګو تر کونجه مې څاري او زما حسادت لکه چې خوند ورکوي. موسکا دوام ورکوي دنګه ونه، تورې څڼې، غټې غټې سترګې، لیندۍ او ګڼې وریځې او خیالي بشره، اټټر او کاږه برید. او زه دغه تصویر ذهن ته سپارم. څه نومیږي؟ زه موسکا په خپه مرۍ او هجان سره پوښتم. کجیر. او زه یو ځل بیا په خپل ذهن کې د کجیر تصویر را ژوندی کوم. خو په همدې وخت کې وینم چې همدغه کجیر د یو کیږدۍ خوا ته ټوپک په لاس ولاړ دی او زما خوا ته نښه نیسي. هېڅ نه پوهېږم چې څه چل دی. په تعجب سره وینم چې موسکا زما لاس پرېږدي او د کیږدۍ خوا ته منډه اخلي. نه پوهېږم چې څه تکل دی. د موسکا بڼه په تور ټیکري کې ورو ورو لرې او کوچنۍ کیږدۍ. د موسکا بڼه په تور ټیکري کې ورو ورو لرې او کوچنۍ کیږي. مخ مې ځوان کوچي ته وراړوم. په همدې وخت کې کوچی ډز را باندې کوي. د ټوپک شپېلۍ نه خړ لوګی پورته کیږي. د ځوان کوچي د ټوپک ډز مې را په سد کوي او چې مخ مې بیرته سالون ته اړوم وینم چې د موسکا څېره په چوکاټ کې راته موسکی موسکی کیږي. دلته په سالون کې د ښځو او نارینهو له شوره ډکې یو سندریزې خنداوې خپرې دي. هلته پیش خدمت د شامپاني د نوي خلاص شوي بوتل له مرۍ نه ګوټ ګوټ شراب تویوي چې پر میلمنو یې وویشي.